کې خوشاله خبره ده او دغه رنګ دا یو ښه زیری او پیغام لري د خلکو او د رعیت لپاره. تر ټولو نه ښه خبره ده چې موږ او تاسو د داسې یو نظام تر چتر لاندې زون تیرو او د داسې یو نظام برخه یاستو چې هغه خدمت ملت ته د خدمت کلکه اراده لري او هغوی د دغه خدمت د بهترۍ په رابطه باندې شپه ورځ کوشانده دغه فکر ده. الله تعالی دې په دغه فکر او همت کې زیادت راولي. کله خو په هیواد باندې داسې یو نظام وي چې هغه نه تنها دا چې ساده سازۍ او د خدمت هوډ او اراده نه لري، بلکې خستي توګه باندې او آګاهانه توګه باندې دا لارې چارې سختوي او دغه رنګې د اختلاس لپاره، د رشوت لپاره، د خلکو د زورولو لپاره، د هغوی ته د فریب ورکولو لپاره طریقې او لارې برابروي. موږ او تاسو په دې خپلې زندګۍ کې د دغسې دوو نظامونو شاهدان پاتې سوي یاستو. الحمدلله نن موږ په یوه ښه مرحله کې قرار لرو، ځکه داسې یو حکومت سره مو وابستګي ده چې هغه یقینا د خدمت هوډ لري. په همدغه خاطر باندې قربانۍ ورکړي دي او ساختار کې راغلي کسان هم همدغه ارادې باندې راغلي دي، ناست دي او دغه تصمیم ده. نو الله تعالی به هم پکې خیر او برکت اچي. دی الله تعالی وعده ده دغسې یو تصمیم چې څوک لري چې خلکو ته د خدمت، د خلکو د خوشحاله کولو، د خلکو سره د مشکلاتو په حل کې د لاس ورکولو چې دا عبادت ګڼلی کېږي، نو د الله تعالی په نسب باندې منظوري او د نور عبادت او د نورو ښو کارونو لاره ورته اسانه کوي، توفیق ور په برخه کوي او خپل هغه نصرت د دوی شامل حال ګرځي. الحمدلله په تیر دوه کلو درې کلو کې موږ او تاسو ولیدل، ممکن ملګري به دغه وضاحت ور هم کړي، دقیقه به هم ورسره وي، خو تخمینی انداز باندې چې له 1500 نه زیات پروسې هغه ساده شوي دي. او دا د خوښۍ خبره چې د وزارتونو سره او د اماراتي ادارو سره او د هغو سربراهانو سره دغه یو فکر ده. له دې امله خو له دغه ادارې یا ریاست سره رابطه نیسي، هلته نوبت نیسي، یقینا په لاین باندې ولاړ دي. ما څه موده مخکې له دې ریاست سره خبره کوله، ځکه د ادارې مور ځینې برخې هم داسې دي چې اغلاق او پیچیدګي په دغه کې په نظر باندې راځي، نو دوی هغه وخت سره موږ ته داسې پوره مثبت جواب ونه ویل. له دې امله چې دلته اوس څه ادارې دي چې له هغوی سره تفاهم سوی ده او د هغوی د سازکارۍ باندې کار روان ده، نو دغسې یوه روحیه له ادارو سره چې موجوده وي، نو دا بیا یوه ښه آینده لري او له دوی نه د ښې کارکردګۍ توقع هم کېدای شي او د الله تعالی نصرت به هم ورسره وي. ما د نبی پاک صلی الله علیه وسلم روایت قرات کړ. نبی پاک صلی الله علیه وسلم وایي: من یسر علی معسر یسره الله فی الدنیا والآخره. یو څوک چې په تنګۍ کې ده، سختۍ کې ده، مشکلو لارو سره مخ ده، او یو څوک ورسره اسانتیا وکړي، د دغه مشکلاتو په رفع کولو کې ورسره همکاري وکړي، الله تعالی ته به د ده کارونه اسانه کړي، ده باندې به اسانتیا راولي، هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. نو د ده د عمل د کوشش او د جدوجهد بالمثل هغه اجر الله تعالی ورته ورکړه، په سوچندې ورته ورکړه، هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. بلکې نبی پاک صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده د هغه چا دپاره
سے خلق و سر نرمی کئی دے گئی دوپہر آسانی را پیدا کئی دا سے حکومت کے سو خلق دی نتبن دی خلق و حاجات دوی پورے تڑلی دی او دی دوی ہم ایمانی اسلامی وجبہ جوڑی گی سے دی حاجت و حاجتون پر پکولو کے لگوی سر لاسو کی دا اغا صورت کے کی دیسی کلا سے پا مراجینو باندے پا خلقو باندے پا خپل ولس باندے پا خپل رایت باندے دا اول الامر مہربان اوسی گی اللهم مولی من امر امتی شیئن فرفق بهم فرفق به پیغام سن وای چا چوک مطلب ادارہ وزی سی او پوسٹ کرا گئے پیغام سب کرا گئے د چا حاجتون د پر تعلق پیدا کہ او د بیا ور سره د نرمی معاملہ وکولا یا اللہ تعالی تم د نرمی معاملہ ور سره وک و مولی من امر امتی شیئن فشق علیہم فشفق علیہم او څوک چې په یو منصب هم یو مقام کې ول خلکو سره سختی وکوله خلکو ته تکلیفونه ایجاد کړل یا الله تعالی تل دوی سره سختی وکړي دا د چا خیر او د چا دعا ده د نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې دغه په نه قبل دو کې د چا شک نسی کېدلی یقینا دا یو ښه فکر ده او یو ښه روحیه ده چې پیدا شوې ده د منګ او تاسو د دین او د خپل عقیدې له زاویې نه چې ورته ګورو نو دا یو خدمت ده دا یو عبادت ده الله تعالی به ښه آثار ورباندې مرتب کوي نو الله تعالی د دغه روحیه د منګ په د مسؤلینو او د نظام کې لا پسې پیاوړی او زیاته کړي او الله تعالی د ښه آثار ورباندې مرتب کړي دغه ادارې کوم چې توافق ورسره کړلی کېږي کوم چې تفاهم ورسره کړلی کېږي الله تعالی د دوی نه د خدمت قبول کړي او الله تعالی د دوی ته توفیق نصیب وګرځي اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین هیئت رهبری محترم اداره امور و اداره اصلاحات اداری و خدمات و مخصوصا ریاست ساده سازی به خاطر تدویر این مجلس تشکری نمایم. برادران نهایت عزیز، اهمیت ساده سازی برای هر یکی واقعا واضح و روشن است. ساده سازی در امور اداری یک اصل پذیرفته شده و حقیقت انکار ناپذیر در دنیای امروزی می باشد. تا زمانی که خدمات و امور اداری سهل و سریع نباشد، به هیچ وجه نمی توان فاصله ها بین حکومت ها و مردم را کاهش داد. نمی توان پالیسی ها و اهداف استراتژیک را به شکل بهتر تطبیق نمود و بالاخره نمیتوان بر رشد اقتصادی مطلوب نائل آمد. فلهذا امارت اسلامی افغانستان با توجه به اهمیت ساده سازی امور اداری ادارات این مسئله را به عنوان یک اصل و یک هدف مفید و مثمر ضروری در اولویت های خود قرار داده است. ریاست ساده سازی در این مدت 9 وزارت و اداره اماراتی را ساده سازی نموده است. ساده سازی به شکل عموم از فواید زائل برخوردار می باشد. عرضه خدمات سریع و به موقع برای مردم، کاهش فساد اداری و یا محو فساد اداری از همه ادارات و از بین بردن کاغذ پرانی و یا بیوکراسی از ادارات. متاسفانه در ادارات هنوزم بیوکراسی و یا کاغذ پرانی وجود دارد. یک محصل و یا یک انسان غریب و بیچاره از یک ولسوالی از پکتیا یا از بدخشان و فاریاب و غور و یا از کنار و نورستان در اینجا میآید به خاطر گرفتن یک سند ضروری خود. وقتی که به ادارات مراجعه میکند
اینقدر طی مراحل برای از او ضرورت است که مجبور است او بیچاره هفته ها در اینجا در هتل ها و جاهای دیگر سرگردان بگردد. از این خاطر باید این کاغذ پرانی ها از ادارات حکومتی باید مکمل قل و قم شود، از بین برود، در اجرای اسناد باید نهایت ساده سازی به وجود بیاید و کاهش هزینه های ادارات و مراجعین. اگر این عمل واقعا در ادارات عملی شود، هم ما از تشکیلات بیجا جلوگیری میکنیم و همچنان یک مراجعین ما به این هزینه بیجا با شب تیر کردن در هتل ها و شب روز سرگردانی و از این چیزا جلوگیری به عمل می آید و همچنان تقویت و شفافیت به وجود می آید، بلند رفتن میزان اعتبار ادارات و مراجعین ملت افغانستان به ادارات حکومتی اعتماد می کنند، تطبیق بهتر اهداف ادارات و مدیریت بهتر امور، افزایش مؤثریت و مفیدیت ادارات، جلوگیری از ازدحام مراجعین در ادارات. در بعضی ادارات صدها دهها مراجعین قطار استاد می باشد، از این چیز هم جلوگیری می شود. افزایش رضایت مردم از اجراءات ادارات و بالاخره کاهش فاصله در مابین ملت و حکومت. این امر مطلوب است. باید به خاطر به دست آوردن این هدف نهایت باید جد و جهد صورت بگیرد و مسئولین ادارات ساده سازی ما سعی و تلاش کنند. اگر یک اداره را ساده سازی کرده میتونند، به جای از او دو را باید ساده سازی کنند. اگر دو را میتونند، چهار را باید ساده سازی بکنند. تمام ظرفیت های خود را به کار بیندازند تا اینکه این پروسه ساده سازی در مابین ادارات هرچه عاجل باید تکمیل شود. و همچنان ما همیشه در کوشش هستیم در پهلوی خدمات ساده سازی، خدمات آسان خدمت نیز گسترش یابد. سال گذشته ما توانستیم در شهر کابل در چندین نقطه مراکز آسان خدمت فعال بسازیم. از او طریق اجرای تذکره و پاسپورت و بعض اسناد برای همشهریان به صورت آسان یکجا صورت میگیرد و همچنان حکومتداری برقی و دیجیتالی را کوشش داریم که در مابین ادارات ترویج شود تا اینکه ادارات با هم دیگر به شکل دیجیتالی باید لینک و وصل شوند. وقتی که یک محصل از یک ولسوالی دوردست می آید، می خواهد تذکره خود تایید کند که آیا این تذکره درست است و یا غلط، یا شادنامه از این واقعا درست است یا نه، پس مجبور است در او اداره دوباره مراجعه کند، چند شب روز در اونجا بگردد تا از اونجا تایید بگیرد. در صورتی که ادارات با هم دیگر وصل شوند، به این رفت و آمدها ضرورت باقی نمی ماند. تیار همراه هر یکی از ادارات همو دیتا موجود می باشد، فوراً به یک دقیقه می تواند او را معلوم کند که همین سند مراجعه کننده درست است یا نادرست است، فوراً یا تایید کند یا رد کند. به این باره هم انشاءالله کوشش جریان دارد. همه همین مسائل، مسئله ساده سازی، مسئله حکومت داری دیجیتالی و برقی و گسترش فعالیت مراکز آسان خدمت، همه از اینها به خاطر ارائه خدمات بهتر برای همشهریان عزیز، برای هموطنان عزیز ما یک امر ضروری و لازمی می باشد. انشاءالله ما همه سعی و تلاش خدا در این راستا انجام می دهیم تا اینکه بتوانیم برای ملت رنج دیده خود به صورت خوبتر و بهتر و به موقع خدمات لازم را ارائه بکنیم. از توجهتان تشکر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با کسب اجازه از محضر
اعضای کابینه امارت اسلامی و حضار محترم، امروز خوشحال هستیم که در یک جلسه هستیم که یک قدم برای اصلاحات آنچه که در افغانستان جریان دارد به پیش برداشته می شود. دوستان عزیز، بزرگوارا فرماندن جناب حنفی صاحب، جناب شیخ صاحب و وزرا، چیزی باقی نمانده است که بنده عرض کنم. البته از لحاظ دینی و شرعی دولت به عنوان خادم مردم است و شیخ صاحب امیرالمومنین بار بار در فرمایشاتشان به کل وزرا و به کل اعضای امارت اسلامی تاکید فرمودن که با ملت برخورد درست بکنید. چرا؟ چون که یک وجیبه شرعی است. الله تبارک و تعالی جل جلاله وقتی که به رسول کریم صلی الله علیه و سلم دستور میدهد که تو برای مؤمنین عزتشان بیشتر کن، بلکه بال و پر نرمی را برایشان پهن کن، و همچنین رسول کریم صلی الله علیه و سلم می فرماید الله تعالی خودش رفیق است و رفق و نرمی را دوست دارد. از ما مطالبه شده است که با ملت رفیق و مهربان باشیم. علاوه بر اون، ملت قهرمان افغانستان که پوزه بر قدرت های جهان به خاک مالیده است، یک ملت قهرمان و ملت صاحب قدری است، باید قدر و عزت شود است. شما می فهمید که کشور ما به خاطر جنگ های پیهم ملت ما حاضر شده است که هر چیز از دست بدهد، اما دین و ناموس آزادی خود از دست ندهد، سری از این سودا نکند. این ملت باید قدرش بیشتر شود. به خاطر جنگ های پیهم بیش از 14 جنگ ملت ما با مشکلات روحی روانی بسیار زیادی مواجه است. این شرط انصاف نیست که کسی بر سر اریکه قدرت برسد با ملت نرمی نکند، و خصوصا کسایی که ادعای شریعت دارند، کسایی که بیرق لا اله الا الله محمد رسول الله را برافراشتند، از اونا توقعی می رود و این توقع بجا و درست و یکی از اصول شریعت است که نباید کسی که به یک جای می رسد با مردم برخورد نادرست داشته باشد. یک برخورد شخصی است، چنانچه وزیر صاحب فرمودند، او باید هم ساده شود. جناب رسول کریم صلی الله علیه و سلم در احادیث مطهره آمده است، جناب صلی الله علیه و سلم بر سر یک فرش حصیر خوابیده بودند که بغلش هم نشانه فرش آمده بودند. حضرت صدیق اکبر، حضرت عمر فاروق دیدن گریه کردند که رسول الله، ای پهلوی تو، سر فرشی تو اثر کرده است، ما برای جای جور میکنیم، ما برای چی میکنیم؟ رسول کریم صلی الله علیه و سلم خندیدند، گفتند مثال ما مثال یک رهگذر از زیر یک درختی، چند سبای هستیم باز تیر میشیم، مثال ما مثال کسرا و قیصر نیست. همینطور شما بزرگواران خبر دارید، جناب فاروق اعظم رضی الله تعالی عنه وقتی که در اوج فتوحات بود، دامنه حکومت اسلامی تا به روم و ایران و فارس رسیده بود، نماینده امپراتوری فارس به خاطر دیدار حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه آمدند، از هر کس میپرسیدند که خلیفه مسلمان ها کجاست، تا که نشانیش از زیر یک درختی یا در مسجد دادن که اوجاست، خوابیده است. آمد سر به بالین حضرت عمر فاروق خواب بود، ایستاد شد، او جمله مشهوره که مشهور است، گفت که عدلت فنمت، عدل کردی آلی آسوده خواب استی، نه بادیگارد داری، نه محافظ داری، نه چیزی داری، زیر یک درخت در مدینه خواب استی. شایسته ماست که خود ما از سادگی کار بگیرین اولم، دوم شایسته است که دعوای که کردیم سر دعوای خود ایستاد شویم. در پروسه دولتی متاسفانه به علت جنگ پیهم بعضی مشکلات است، اما همی که این تعهد وجود دارد که این پروسه باید ساده شود، این گپ کلان است، عملا برایش قدم برداشته شده است. امروز در این مجلس قرار دادیم که عملا این را اعلان میکنیم که چقدر ساده سازی شده. این بسیار قدم خوبی است، قدمی است که ارج گذاری شود. پیشنهاد میکنیم که هرچی که ساده سازی شده است آینده ارزیابی شود که آیا این ساده سازی ما چقدر نتیجه داده است. باز مرحله دوم ساده سازی شود، مرحله سوم ساده سازی شود تا ملت ما تکلیف نشود. ما در شهروالی کابل به عنوان یک اداره خدمات گذاری به ملت خود که مستقیما با ملت سر و کار ماست،
کوشش همی را کردیم که پروسه را ساده بکنیم. در بخش حکومت دیجیتالی شهرالی کابل قدم های بسیار کلانی را برداشته است. اولا داخل اداره چیزایی که اسنادی که نیاز به دیتابیس و نیاز به سیستم داشته است، ما در او چندین سیستم بسیار کلانی را ایجاد کردیم الحمدلله که عملا فعالیت میکنه در شهرالی کابل. در آینده شهرالی کابل ای را در نظر داره که تا سرحد امکان چیزایی را که مراجعین به ما ضرورت داره یا با مراجعین چی میکنیم این را برقی بکنیم و یک حکومت دیجیتال پایه‌گذاری بکنیم انشاءالله الرحمن. همچنین بسیار خوب خواهد بود که ما و شما در امارت اسلامی به ملت خود فاصله که میان ملت و میان دولت در دولت‌های سابق ایجاد شده بود، لازمان در زمان اشغال ملت با دولت هیچ هماهنگی نداشت. یک دولت تحمیل شده از طرف غرب بر سر ملت تحمیل شده بود و ملت فاصله با اونا داشت. علاوه بر اون، اونا هر کدامشان یک فرعون بودند. این چیزی نیست که من ادعا میکنم، این چیزی است که ثابت شده است. فساد اداری در اوج خود رسیده بود. دیوالای کنکریتی در اطراف وزارت ها احاطه شده بود. مردم نمیتونستند حتی یک ولسوال ببینند. بسیار مشکل بود. آقای الحمدلله بسیار کارایی شده است، کارای مثبتی که هر کس میتونه حداقل یک وزیرم ببینه. درست است مشکلاتی است، مشکلات امنیتی است، بعضی مشکلات است. جناب وزیر صاحب شما شنیدین فرمودن که این هم باید از بین برده شود. یقینا تا حد امکان باید از بین برده شود. چیزایی که کسی که مراجعینی که ضرورت به ما دارد باید به طور آسان بتواند به هر وزیر، به هر معین، به هر رئیس و عامر دسترسی داشته باشد. ای بلکه حکم امیرالمومنین است که شما دروازه را باز کنی برای ملت. این ضروری هم است، اما شرایطی که حاکم است شرایط هم باید در نظر گرفته شود. این بسیار عالی خواهد شد. پیشنهاد ما این است که همین پروسه‌ای که جریان دارد تقویت شود، به سوی حکومت دیجیتالی پیش بریم، به سوی حکومت برقی پیش بریم، تا همین پروسه‌ای که مراجعین به ادارات اماراتی مراجعه میکنن امی بسیار مختصر شود، آسان و ساده شود. حتی اگر یک افغان بخواد که یک پاسپورت بگیرد، به طور آسان بتواند از تلفن موبایل خودی را بگیره. چرا صف طولانی بشود؟ اگر در شهروالی کدام خدمت دارد، کدام زمین را میخواد جور بکند، بتواند از طریق موبایل خودی پروسه را به پیش ببرد. چرا ضروری باشد حتما در روز و بیزور در صف باشد؟ این فقط ممکن است در صورتی که ما به طرف حکومت دیجیتالی قدم برداریم، که انشاءالله و رحمان با ای عزمی که در امارت اسلامی وجود دارد، با ای اخلاصی که وجود دارد، انشاءالله ای کار شده نیست و در آینده نزدیک انشاءالله شاهدی از ای خواهد بودیم انشاءالله. جزاکم الله خیر. ما از طرف شهرالی کابل اعلام میکنیم که برای خدمتگذاری به مردم از هیچ کوشش دریغ نمیکنیم. از این پروسه ساختسازی استقبال میکنیم، همکارش بودیم، همکارش خواهد بودیم. هر قدمی که بزرگواران برمیدارند شهرالی کابل در صف اول شب و روز در خدمت بزرگواران است. ما بسیار علاقمند به این کار هستیم و یک وجیبه شرعی است و سر ما فرض است که باید این کار را بکنیم. و تالار که درنو میلمنو قدرمنو وزیر صاحبانو معین صاحبانو رئیس صاحبانو دو مختلف و چانگو درنو امیرینو او همکارانو او درسنیو استازو او ټول حاضرینو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هیلمنیم چې د ژوند په ټولو چارو کې بریالي او سرلوړي اوسي او کامله روغتیا مو په برخه وي. خوښ او خوشحاله یم چې نن یو ځل بیا ستاسو په منځ کې په یو داسې پرتمینه غونډه کې حضور لرم چې په هغه کې به د اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د ادارې او پوهنې وزارت ترمنځ یو داسې تفاهم لیک لاسلیک شي چې په مخه به یې د اداري پروسو ارزونه، بیا کتنه، اصلاح او ساده کول وي. دا تفاهم لیک به د پوهنې وزارت د واحدونو
په اداري چارو کې روڼتیا او اسانتیاوي د رامنځته کولو په برخه کې لار خلاصه کړي. دغه تفاهم لیک د افغانستان اسلامي امارت د کابینې د 14مې ګڼې مصوبې د معاشاتو او تشکیلاتو کمیسون په دغه نیټې پریکړې پر بنسټ او د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزراء د عالي مقام د دغه نیټې د 1890مې ګڼې حکم د پلي کېدو په مخه د غوره خدمتونو د وړاندې کولو لپاره د دواړو ادارو ترمنځ لاسلیک کیږي. د افغانستان د اسلامي امارت د پوهنې وزارت د هیواد په اداري او ښوونیز جوړښت کې د کابو 400,000 بستونو په لرلو سره د ملکي خدمتونو د تر ټولو لوی ښوونیز بنسټ او اداري په توګه فعالیت کوي. د پوهنې وزارت مرکزي جوړښت د 4 معینتونو او د ولایتي او محلي ادارو په جوړښت کې د پوهنې 15 ولایتي ریاستونه، د ولسوالیو امریتونه، د ښوونیزو حوزو امریتونه او مدیریتونه شامل دي چې په ټول هیواد کې اداري او ښوونیز خدمتونه وړاندې کوي. د پوهنې وزارت تشکیلاتي پراختیا او جوړښت ته په کتو سره د دې وزارت په اداري پروسو کې شته پروسې پیچلي، اوږدې او د یو شمېر زایدو او اضافه قدمونو درلودونکي دي چې اړتیا ده دا پروسې توحید، ساده، رالنډې او اضافي قدمونه یې له منځه لاړ شي. پوهنې وزارت به د چارو ادارې سره په ګډه د بشري سرچینو د ښه مدیریت او خلکو ته د غوره چوپړتیاوو وړاندې کولو په مخه په اداري برخو کې ټولې هغه پروسې تر بیا کتنې او ارزونې لاندې ونیسي چې د کلونو راهیسې د ملکي خدمتونو او بشري سرچینو په اداري سیستم کې د کلاسیک ډول په میراث راپاتې او د پخوانیو طرزالعملونو پر اساس پر مخ وړل کیږي. پوهنې وزارت، رهبری او اړوند واحدونه او ریاستونه په دې برخه کې متعهد او ژمن دي چې د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو له ادارې سره په ګډه د اداري پروسو د ارزونې، بیا کتنې او ساده والي په برخو کې همکاري او مرسته وکړي. د پوهنې وزارت رهبری له وړاندې د پروسو د ساده والي او لنډوالي په برخه کې د سرچینو او اداري معینیت د معین قدرمن مولوي صبغت الله وسیل صاحب په مشرۍ او د بشري سرچینو عمومي ریاست په همکارۍ یوې کمیټې ته دنده سپارلې وه تر څو د بشري سرچینو په برخه کې شته پروسې وارزوي او د ساده والي او له پیچلتیا څخه د وتلو په برخه کې یې حل لارې وړاندې کړي، چې د حل لارو په برخه کې یوه هغه د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو له ادارې سره ګډ کار، همغږي او د یو داسې تفاهم لیک اړتیا ښوولې وه چې له مخې یې د پروسو په لنډوالي او ساده والي کې له یو بل سره مرسته وکړي، چې لله الحمد دا دې اوس په دې وتوانېدو چې د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو له ادارې سره د همکاري ګډ تفاهم لیک لاسلیک کړو. زموږ هیله دا ده چې د دواړو ادارو تخنیکي او متخصص کارپوهان ټول هغه موارد چې د اداري پروسو د لنډوالي، ساده والي او ولسونو ته د اسانتیا په برخه کې مهم او اړین شمیرل کیږي له پامه ونه غورځوي. هغه که د نویو ډیجیټلیټي سیستمونو ایجاد، د پروسو برېښنایي کول، کاري پروسو د برېښنایي سیستمونو داخلول او یا هم پسته پروسو کې د زایدو قدمونو ایستل وي. په پای کې هم له ټولو هغه دوستانو څخه مننه کوو چې زموږ سره یې په دې پروسه کې ونډه اخیستې وه. زما خو خپله د ټولو ملګرو په اجازه دا خواسته لیکلي شان وه چې د ملګرو په مشوره باندې موږ سره ولیکل او دلته مو ستاسو په خدمت کې وړاندې کړل.
زموږ استاسی په ادارو کې ډیر مشکلات سته. یعنی زموږ دغه د پوهنې وزارت ډیر پراخ وزارت دی، کارونه هم ډیر زیات دی. یو مسلمان در وزګان راغلی، که دلته یو ملګری یو شناخته درلودی خو د هغه سره شپې کوي، که نه درلودی په هوټل کې بیچاره شپې کوي. نو چې دا اداراتو ته ورشي، نن ولاړ سه سبا راسه، نن ولاړ سه سبا راسه، د یوې ورځې کار یې هفته باندې تېرې کړي، د هفتې کار یې میاشت باندې تېرې کړي. د هغه بیچاره سره دونې شی نه وي چې په هوټلونو کې شپې ورباندې وکړي. یو مولوي صاحب د روزګانه راغلی و، زما شناخته و، نو خو زما سره شپې کولې. کارونه یې ټوله پای ته ورسوله. بله ورځ ما ته رالی، وای فلانی ادارې ته ورغلم، دا زموږ د وزارت مربوط، د پوهنې د وزارت مربوط. عریضه مې ورته کښېښوله، په میز یې کښېښوله، وای پنځمه ورځ راسه. ما ته چې دا وویله، د سیمې ټلیفون ور وکړي چې دا الله بنده، دا مسلمان ولې پنځه ورځې ځنډه یې؟ هېڅ کار یې نه و. مال ورسه چې ورغلې بېرته هغه تشه عریضه، هغه عریضه وه په میز پرته وه، بېرته یې دغه عریضه راکړه. وای نه څه په لیکلي دي، نه د سات په کړي. دا عمارت چې دې ځای ته راغلی دی، چې په دې ځای کې دا اوس موږ تاسو سره راټول یو، دا والله د ولس په همکاري. اوس د ولس هغه بیچاره را روان وي، اول خو زما سره لیدلی نه شي. وزیر صاحب د ځانه غټ سړی جوړ کړی دی، د ده ملاقات نه ورسېږي. ولې وزیر صاحب یمه، بیا چې په یو تکلیف بیچاره زما ملاقات پیدا کړي، بیا تر ما لاندې چې نورې ادارې دي، هغه نن و سبا، نن و سبا، په میاشتو یې وځنډوي بیچاره. او دا هغه ولس دی، دا هغه خلک دي چې موږ و تاسې یې د خپلو کوروالاو سره د چاپې په وخت کې ساتلي یو. او پښتون یا افغان، که پښتون وي که پارسي زبان وي، افغانان یو غیرتي قوم دی. هغه دا نه غواړي چې د کوروالا پوړونه یو پردی سړی وویني. خو د مجاهدین د خپلې ماینې سره کښېنول، د چاپو څه وساتل، نن هغه بیچاره را روان دی. زه ورته وایم چې ته ټلیفون رابطه دې نه ده کړې، ټلیفون دې نه دی کړی، ته یې وایې ټلیفون وکړه، بیا به زه ستا سره ملاقات کوو. نو د خدای په لحاظ راسي، په اتفاق سره ټول کارونه ساده کړو، د خپل نشیشتو برخاست هم باید ساده کړو، د خلکو سره ملاقاتونه هم باید ساده کړو، د خپل ګرځېدل ور ګرځېدل هم باید ساده کړو. موږ خو د صحابه کرامو جانشین ځانونه بولو. صحابه کرامو داسې حکومت کاوه لکه اوس یې موږ کوو. څوک به ورتلای نه شوای، ملاقات به په میاشتو به انتظار، ورته ملاقات یې نه شوای ورسره کولای. د پلان صاحب دی ملاقات یې نه کېږي، پلان صاحب دی ملاقات یې نه کېږي. دا به آخر دا ولس زموږ څخه مخ واړي پر بله خوا، او بیا به لاس را پسې پورته کړي. دا خو مظلوم دی، اتقوا دعوت المظلوم. د الله پیغمبر وایي د مظلوم د شرا ځان وساتي، د ده د دعا بد دعا او د الله په مابین کې حجاب نشته. مظلوم که وایي کافر وي هم یې دعا قبلیږي، مظلوم که ګناهکار وي هم یې دعا قبلیږي. نو به هر حال زه د دغې پروسې د دې ساده کولو په خاصه مې لا دا خواهش و طرفدار یم. هر چا چې د دې کار ته شروع کړی دی، د هغو شکریا ادا کوم. دا کار د ستاینې دی، دا قابل قدر کار دی. هر څونه همکاري چې زموږ څخه مربوطې ادارې په دغه رابطه غواړي، موږ ورته اماده یو. الله جل شانه دی تاسو ته ټولو ته اجر درکړي چې موږ ته مو وخت راکړي او موږ ته مو توجه وکړله. د توجه څخه مو یو جهان مننه. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوخيو استقبال ولس په خدمت کې په اپارتمنه غونډه کې حضور لرو. زما قدرمنو، اسلامي امارت له فتح نه وروسته، له اشغال له خاتمې نه وروسته، خپل ولس ته خورا لوی خدمتونه کړي دي، او لا په دې چوپړ دی خپلو ولسونو کې لګیا دي.
اسلامی امارت په ټول افغانستان کې یو سرتاسری امن راوستی چې په ټوله متمدنه نړۍ کې یې بېلګه نشي لیدی کېدی. اسلامی امارت ټول افغانان د یو افغانیت تر هویت لاندې تر دې چتر لاندې راټول کړل چې مخکې ډېر د فردیو فکرونو غلامان د قومونو په تش نوم نمایندګانو غوښتل چې خپلو امتیازاتو دپاره د خارجي هیوادونو ته د خدمتونو په پار یو داسې غږونه اوچت کړي چې خپل ولس خپل قومونه دوکه کړي امتیازات دوی او خارجان واخلي او تجهیزي او د نورو تفریقي اوازونه به اوچتول. لله الحمد هغه غږ انشاءالله د تل دپاره نور چپ سو. دینی او عصري علومو کې مو هم اسلامی امارت خورا توجه کړې ده. په ټول افغانستان په ټولو ولایتونو کې یې جهادي مدرسې تأسیس کړلې. ټول پوهنتونونه مکاتب مو فعاله دي. په لکونو شاګردان لله الحمد نن په اسلامي سیاسي عصري علومو باندې تربیه کیږي او دغه د موږ د دولت تر ټولو اشد ضرورت ته د موږ د ولس هر ګوټ هر کلي هرې درې لرې او نږدې ته د علم او د تفسیر د احادیثو او د سیاسي علومو درسونه ورسوي. تنها علم او پوهه ده چې د ملک اقتصاد د ملک امنیت د ملک خوشحالتیا د ملک پیروزي په دې یو بخش پورې تړلې ده. له دې سره سره اسلامي امارت په اقتصادي برخه کې هم خورا پرمختګونه کړي دي. ټول تجاران مو خوښ دي، صنعتکاران خوښ دي. د هغوی دا نږدې تاسو وګورئ دغه نمایشګاه جوړه سوې ده. لله الحمد ډېری فیصدي د موږ له خپل دولت کور نه پوره کېږي. هیڅ بهرني هیواد ته نور د احتیاج نه یو. که دغه ته نور هم توجه وسي ممکن موږ په آینده کې خودکفا سو او له ځانه نور زیات مالونه ګاونډیو او خارجي هیوادونو ته ورکړو. له دې سره سره چې ولس مو یو غټ مشکل سره مخ و، هغه د موږ په ملک کې اداري فساد او دغه مشکلاتو مشرانو توجه وله. لله الحمد په دې باندې هم تمرکز وکړو او دې دپاره یې هغه اصلاحي ادارات راوجې کړل. هغه مشکلات په اداراتو کې وو، هغوی ته یې مشخص هیئتونه با علمه هستۍ کدرونه ولېږل. په مشترک ډول باندې له هغو ټولو ادارات سره دا کارونه په مخ تللي دي او لا به روان دي. برېښنا شرکت هم په دې تسلسل کې هم اقتصادي پرمختیا لري او هم اداري. موږ یو داسې وخت کې برېښنا ته رالو چې برېښنا مقروضه وله. موږ د کارمندانو پیسې د هغوی تنخواوې نسو اجرا کولی. موږ خارجان ته پیسې نه لرلې چې ورېکړو. د هغوی قرضې په برېښنا باندې ولې مقروضه وه برېښنا. نن د الله تعالی حمد ده د خپلو مشرانو ښه رهبریت ته ښه مدیریت ته برېښنا شرکت هیڅ خارجي قرضه نه لري. د ټولو ګاونډیو قرضې پرېږدي. روزمره څومره برق راځي د قرارداد مطابق هغوی ته په خپل اصولو مطابق پیسې رسیږي. له هیڅ ګاونډي نه برېښنا شرکت مقروضه نه ده. برېښنا شرکت په داخل د افغانستان کې خورا ډېرې پروژې لري لکه د کجکي سبسټیشن لین بی او ترانسفارمر بی. په دې سره د سیونسیون کمپنۍ نه د کندهار لشکرګاه او مربوطه ولسوالیو ته برق رسیږي سل میګاواټه برق. دغه پروژې ټول مصارف د برېښنا شرکت له بودیجې ورکول کیږي. په بلخ ولایت کې د چمتال په جای کې یو سبسټیشن جوړ سو، دا هم د برېښنا شرکت له داخلي بودیجې نه جوړیږي. هغه خبره ډېره اودیږي که ټول تفصیل بیانوو. همدارنګه نورجهاز سبسټیشن په 3.5 میلیون ډالر باندې د ترکمنستان هیواد یو کمپنۍ ته قرارداد ورکول سوی و. په نږدې راتلونکي اونیو کې د هغې افتتاح کیږي او اوس د هغې ټیسټ او کمیشنینګ روان ده. لله الحمد دغه پیسې هم د برېښنا شرکت د بودیجې نه ادا کیږي. جوزجان ولایت کې د اخچی سبسټیشن هم د برېښنا شرکت له بودیجې نه جوړیږي. همدارنګه موږ په ډیرو ولایتونو کې پراختیایي پروژې لرو لکه
یو مثال په تور باندې لکه د راوت کې د زرمت یوه حصه، د سید کرم یوه حصه، د خوست صبری یوه حصه او داسې نورو پروژې لرو چې دغو ټولو میلیونونه روپۍ د برېښنا شرکت له بودیجې نه ادا کېږي. برېښنا شرکت اوس خودکفا شرکت ته کولی سي چې داسې نورو پروژې هم په آینده کې تطبیق کړي. همدارنګه 500 کیوي لین چې پخوانۍ یوه پروژه والا او کابل ته زر میګاواټه تولید صلاحیت لري، دا پروژه په نیمای حال کې پاته وله، وروسته له پاتې څخه هغه خلکو سي بینګ جهاني یوسایډ تکمیلوله، هغوی هغه خپل مرستې درولې دي. برېښنا شرکت او وزارت آب انرژي وکولی سول چې دا په دوو حصو باندې له داخلي شرکتونو سره قرارداد وکړي او د دغه ټوله بودیجه د برېښنا شرکت له بودیجې نه ادا کیږي. همدارنګه مو په ننګرهار شیخ مصري او حصار شاهي کیمپ کې دوه غټ سیستمونه د سولر برېښنا څلوېښت میګاواټه تولید به لري او دغه پروسه په برېښنا شرکت کې تکمیل سوې ده. د اقتصادي معاونیت محترم مقام ته لیږل کیږي. د هغوی له توافق وروسته به رسما د هیوادوالو په مخ کې افتتاح کیږي. د دغه ټولې مصارف د برېښنا شرکت لخوا تادیه کیږي. ممکن دغه شرکت کې دوه نظره دي، یا به یې دغه داخلي او خارجي شرکتونه په خپلو سرمایو باندې دا تکمیلوي، او یا به برېښنا شرکت له دوی سره سهامداره کیږي، یوه انداز پیسې به برېښنا شرکت سرمایه ګذاري کوي او یا به یې سرمایه ګذار کوي او په ګډه به دا پروژه مخ ته بیایو. همدارنګه په داخل کې هغه پروژې چې موږ ته نیمګړې پاته ولې، هغه هم د برېښنا شرکت له بودیجې نه په تکمیلېدا دي او یا پروسس روان ده. په دې کې یو د اسدآباد پروژه ده، په کونړ کې یوه پروژه چې موږ لرو، دغه موږ ته نیمه یې پاته وله، هغه هم الحمدلله تکمیل ده. په دې یوه دوه اونیو کې موږ نور تصمیم مکتوبونه مور کړي دي، ټیسټ او کمیشنینګ کارونه خلاص شوي دي، د تصمیم ټول کارونه خلاص دي، صرف د دوی تضمینات چې هغه انتقال کړو، نوره پروژه موږ ته تسلیم ده. د پنجشیر پارندې دستګاه هغه هم قرارداد ورکړل سوې ده. د چک وردک د یو پروژه لرو د برق تولید چې د دغه پیسې محترم وزارت مالیه ورکوي، صرف د یو پروژه وزارت مالیه ورکوي، دا هم په تکمیلېدا باندې ده. همدارنګه په پلخمري کې یو کانال اوس په دې باندې ډېر وخت نه پاک سوی نه و. برېښنا شرکت په دې باندې 18 میلیونه افغانۍ لګښت باندې دا شرکت پاک و چې دغه پیسې هم د برېښنا شرکت د بودیجې نه ادا سوې دي. د کونړ مانوګۍ دستګاه چې یو ډېره وړه او ښایسته دستګاه ده، دې کارونه داخلي شرکت کړي وو، خو کله چې د تسلیمي حالت راغی په هغه کې ډېرې نیمګړتیاوې ولې، برېښنا شرکت له خپلې بودیجې نه ورته پیسې تخصیص کړلې او هغه هم د رغولو په حال کې ده، نور د جوړېدو په حال کې ده. همدارنګه مو د اداري اصلاحاتو دپاره موږ په دیرسم د اتمې 1402 کال یو تړون د اداره مور له محترم مقام د اصلاحاتو او ملکي ادارو د خدمتونو سره لاسلیک کړ چې دوی یو ډېر معذف او ښه برحاله ټیم چې موږ ډېر جن خوشحاله یو، ډېر زیات خدمت یې وکړل موږ سره. هغه موږ ته معرفي کړ د لاسلیک نه وروسته. برېښنا شرکت ورته هم یا خپل کدرونه خپل تکړه ټیم ورته معرفي کړل. دوی شپېته کاري ورځې د برېښنا شرکت په تجارتي او عملیاتي پروسو باندې په دریو بخشونو کې پېژندنه او تثبیت ته تحلیل او تجزیه ده، او د بدیلو طرحو ترتیبول دي. په دې باندې شپېته کاري ورځې کار وکړو چې په نتیجه کې یې څلور دېرش پروسې چې اتلس یې تجارتي او شپاړس یې عملیاتي برخو کې ولې دا تثبیت سولې او د هغوی اصلاحات ورباندې وسول. د دغو پروسو ګټه د دغو پایده څه شی وله چې شپېته ورځې کارمندان ورباندې کار وکړو، پایده یې دا سوله چې فساد له منځه لاړ. په دې ډېرو کاغذاتو کې ډېر زیات فسادات رامنځ کېدل، د فساد مخه ونیول سوله، د بیوکراسي کاغذ پراني وله، ولیکه دست وکه، ولیکه دست وکه، پرینټ کړه دا وکه، دې ټولو جنجالونه انشاءالله خلاصولو، شفافیت رامنځته سو، هیوادوالو او د خلکو ترمنځ مو هغه فاصلې راکمې سولې. او دغه وجه وله چې د موږ ښه کارګردګي به دنیا په دې قانع کې چې موږ سره په نورو اصولو باندې لاړ سي.
ښه کارګردګي دي موږ دي او دولت والا چې بینک جهاني دې ته قانع کړو چې راغی خپله پاتې پروژه چې نوي میلیون ډالر کار ورکې پاتې و هغه هم شروع کوله والا ده د هغوی خرابونه موږ لاسلیک کړي دي هغه هم په شروع کېدا ده همدارنګه د ستراتیژیکو اهدافو او ملي پالیسیو د تطبیق لپاره موږ ته لار اسانه سوله چټک او معیاري خدمتونه خلکو ته وړاندې کېدل حاصل دین وروسته او د مراجعینو له ګڼې ګوڼې نه د هغو له شکایاتو نه نور انشاءالله ولس خلاص ده دا ولس له نور مطمئن وي خو په اخیر کې مو د چارو د ادارې له محترم رئیس نه یوه غوښتنه دا ده چې د ټول امارت کې تدارکاتي پروسو کې ډېر غټ جنجالونه دي خپله موږ یو پروسه یو قرارداد اعلان ته ورکړو له اعلان وروسته بیرته راواپس بیا ورکه بیا واپس بیا ورکه اعلان ته بیا واپس چې دا یو ډېر مشکل ده په ډېرو تدارکاتي پروسو کې موږ ته پالیسي موجوده ده چې د هغې پالیسي له وجې نه موږ نوس کولی تغییرات راولو او په هغه کې بیا زیات قرارداد نسي حاضرېدلی زیات خلک ګډون نسي کولی که دې ته ښه توجه وسي په دې پروسو کې هم به تجاران ډېره برخه واخلي هم به دا پروسې هم ساده سي دا به هم د ولس هم د ادارات پر ډېر په خیر وي له توجه مننه السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين دير محترم قابل قدر دچارو د ادارې لوی رئیس محترم شیخ الحدیث نور الحق انور صاحب معین صاحبانو رئیس صاحبانو او د رسنیو محترمو استازیو او د مجلس ګډونوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ما د تاسو په مخ کې د قرآن مجید آیات کریمه تلاوت که تعاونوا على البر والتقوى د نیکۍ او د تقوا په کارونو کې یو تر بل تعاون او همکاري وکی همدا قسم ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین تاسو د اسانتیار لپاره رالیږل شوي یی نه د خنډونو او مشکلاتو پیدا کولو لپاره د اداري چارو ساده کول د اداري پیچلتیا کمولو لپاره یوه اړینه پروسه ده چې یاده چاره د بیوروکراسي او کاغذي اداري کارونو او هم د غیر ضروري بار کمول تر څنګ د وخت د ضیا کېدو مخه نیسي د دې پروسې اخري او نهایي موخه د قانون حاکمیت مؤثریت او د اقتصادي پلوه وړ چاپېریال ته وده ورکول او د ښې حکومتولۍ رامنځته کول دي په ځینو برخو کې د واضحو تګلارو او ستراتیژیو نشتون د اداري چارو ساده کولو د اغیزمن پرمختګ مخه نیسي نو اړتیا پیدا کیږي چې د ځینو سکتوري اداراتو او وزارتونو ترمنځ ځینې مشترکات پیدا او په ګډه ورته د اداري چارو د اسانه کولو په پار واضحې تګلارې جوړې شي او د یادو تګلارو څخه د اغیزمنې ګټې اخیستنې لپاره د بین سکتوري وزارتونو ترمنځ هوکړه لیکونو درلودلو اړتیا محسوسیږي
د مخ ته د رسیدو لپاره نننۍ غونډو د تدویر او ترسره کېدو شاهدان یو. د افغانستان اسلامي امارت ژمن دی چې د خپلې ښې حکومتولۍ په اډانه یا چوکاټ کې داسې تګلارې او پالیسۍ رامنځته کړي چې په طرز کې یې د عام اولس اداري ستونزې پر وخت سنبال شي. ټولو هغو اشخاصو او ادارو څخه د زړه له کومې مننه کوم چې د اداري چارو د لا اسانتیا په پار د یو داسې نوښت سرلاري شول. د عامې روغتیا وزارت ژمن ده چې د خپلې پالیسۍ او ستراتیژۍ د لومړي رکن یا ښې حکومتدارۍ سره سم اداري چارې اسانې کړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته. زه مختصره خبره کوم چې وزارت زراعت یو کلیدي یو لوی وزارت دی چې د افغانستان د اسلامي امارات په چوکاټ کې خو لیکن دا وزارت تخنیکی مسلکی وزارت دی. نو په دې بنیاد باندې چې کله د ادارې امور سره موږ مسده توافق منما دستخط کړه، د هغه نه بعد د دوی د اداري اصلاحاتو د ملکي خدماتو همکاران راغلل. الحمدلله په میاشتو باندې کار وکوو او د سهولتو د ایجادولو دپاره نن هغه نتیجه موږ مسده لسلی کوو. یوه خبره چې استثنایي حالاتونه دي، لکه مخکې ما یوه خبره وکوله چې زموږ وزارت مسلکي او تخنیکي وزارت دی، نو په دې وزارت کې داسې مسایل هم راځي چې ډېر مشکلات لري. موږ مسده واردات لرو، صادرات لرو، په وارداتو کې په صادراتو کې زموږ ولس ځینې مسایل دا وي چې ولس په خپله هغه باندې نه وي، کله کله مسده یو استثنایي حالات ردروي. دا چې مخکې مسده آغا صاحب یا حنیفي صاحب یا شیخ صاحب یا نور ملګري خبره وکوله دا سهولتونه خپل ولس ته ایجادول، دا زموږ مسده وجبادو. زموږ تاسو ته اطمینان درکوو چې وزارت زراعت په خپل چوکاټ کې د خپل ولس سره، ځکه چې موږ 80% خلک سره مسده یو، وخت په وخت باندې د هغه ضرورتونه موږ ته راځي. نو د افغانستان ولس 80% په زراعت او په مالدارۍ باندې مصروف دی، نو موږ خو کوشش به دا وي چې زراعت وزارت خپل خلکو ته، خپل ولس ته او دهقان ته، مالدار ته سهولتونه ایجاد کړو. انشاءالله تاسو ته په دې بحق لباندې اطمینان درکوو چې په دې توافقنامه باندې به انشاءالله موږ عمل کوو. که کله استثنایي حالتونه راځي انشاءالله به دوی سره به مشوره کوو. او بل دا چې په دې سهولتونو کې یقینا د خپل ولس سره، ځکه چې اکا نامدار صلی الله علیه وآلہ وسلم مبارک فرمایي چې د خلکو سره اسانی کوئ، سختی مه کوئ. د اسانۍ او د سختۍ مسله دا ده چې لکه د خپله زندگی دا معاشره، د خپله زندگی هم مختص داسې ساده کول او د خلکو سره په هر ځای کې د ده د مشکلاتو اوریدل، د ده مشکلاتو حل کول. انشاءالله وزارت زراعت په خپل تعهدات باندې به ولاړ وي او دا تعهدات به انشاءالله عملي کوي، د خپل ولس ستونزې به په ډېر ساده هغه کې حل کوي. السلام علیکم.